بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه، أما بعد. د جهالت په زمانه کې ځینو عادتونو شتون درلود چې د اسلام په راتګ سره پکښې بدلون راغی. له دې عادتونو څخه یو دا و چې که چیرې به د یو هلک پلار وفات شو، نو زوی به یې تر هغه پورې میراث نه شو اخیستی چې تر څو پر آس باندې سپور شي او له دښمن سره مبارزه وکړي. ماشومانو او ښځو په میراث کې هیڅ برخه نه درلوده. مېرمنې به همدارنګه هم د خپل پلار یا د کوم بل شخص نه پاتې شوي مال څخه هیڅ میراث نه شو وړلی، تر څو د کهلې مور او د کهلې لور رسول الله ته راغله او ویې ویل خاوند مې وفات شوی دی او یو لور ترې پاتې شوې ده. کاکا، ورور او فلانی راغلل او د هغې ټول مال یې په میراث یووړ. پیغمبر هغوی خپل ځان ته راوبلل او ویې ویل ولې تاسو د هغې څخه میراث اخلئ؟ ویې ویل نه په آس پرېدلی شي او نه هم له دښمن سره د مقابلې توان لري، نو بیا ولې ورته میراث ورکړو؟ زموږ په منځ کې رواج هم داسې دی، هر هغه مېرمن چې صلاح نشي راپورته کولی، نه پر آس پرېدلی شي او نه هم له دښمن سره جنګ کولی شي، نو هغه د میراث حق نه لري. حتی که چیرې کوچنی ماشوم هم وي، هر څوک چې مبارزه نشي کولی نو په میراث کې هم برخه نشي درلودلی. یوازې هغه سړی به میراث اخلي چې کولی شي مبارزه وکړي. نو الله تعالی دا آیت نازل کړ. للرجال نصيب د نارینو لپاره له هغه مال څخه چې مور او پلار پرې ایښی دي یو څه برخه شته، او د میرمنو لپاره له هغه مال څخه چې مور او پلار او یا خپلو خپلوانو یې پرې ایښی دي یو څه برخه شته. نارینه او ښځینه هر یو له دوی څخه په میراث کې برخه اخیستلی سي. کیدای شي چې دا مال لږ یا زیات وي، د هر چا برخه پکې ټاکل شوې ده. په تیرو امتونو کې د میراث مسئله یو له خورا جنجالي مسائلو څخه و. هرې قبیلې او هر ولس به د خپل ځان لپاره قوانین او نظامونه درلودل. حتی مخکې له اسلام څخه په دې مسئله کې به د ځینو خلکو وینې تویدلې او ترمنځ به جنجالونه رامنځته کېدل. یعنی هر چا ځانګړی شریعت درلوده او ډیری وختونه به د میرمنو حقوق خوړل کېده، او کله کله به نه یوازې میرمنې بلکې پر کوچنیو ماشومانو باندې هم ظلم کېده، او دا ځکه چې دوی کوم خاص قوت نه درلوده. که چیرې له دوی څخه به ځینو حق هم درلوده، ولې بیا به هم خلکو د دې لپاره چې قوت به ورسره و د دوی څخه حق اخیسته، او د ټولو هغو کسانو چې د میراث اخیستلو حق به یې درلوده دوی ته به یې حق نه ورکوه. نو الله تعالی د دوی برخې او میراثونه وټاکل. له دې وړاندې د ښځې څخه به د هغې میراث اخیستل کېده، لکه که یو چا سره سره زر، سپین زر، مال، ځمکه، موټر او هر هغه څه به چې د هغې په ملکیت کې و په میراث وړل. نو د جهالت په زمانه کې به ښځه لکه د ګټور مال په توګه ګڼل کېده. که چیرې به پلار وفات کېده او مېرمن به یې هم درلوده، نو دوی به د هغې میراث ترې اخیسته. که چیرې به یې لور درلوده، نو هغه به یې هم له میراث څخه محرومه. تاسو یوه شیبه تصور وکړئ، په هغه وخت کې مېرمنو ته د یو ګټور مال په توګه ورته کتل کېده، بلکې حتی که چیرې له خپلوانو او یا د هغې د نورو مشرانو څخه به یو چا وغوښتل، نو د هغې څخه به یې د میراث حق اخیسته. که به یې ورور و، کاکا به یې و، هغه کاکا چې اوس وفات شوی دی، ماما یې، ورور او یا بل هر څوک چې به و، هغوی به لیدل چې د مړي څخه پاتې شوي مال څه شی دی. د هغې مال به یې په خپلو مینځونو کې ویشه. تاسو یوه شیبه تصور وکړئ، له ښځې سره د دنیوي مال په څیر چلند کېده. ښځې به یې هم لکه د میراث په څیر په نورو باندې ویشلې. که چیرې به یې خپلوانو وغوښتل، نو هغه به یې ودوله، او یا که به یې وغوښتل، نو د هغې نکاح به یې ځنډوله او فشار به یې پرې راویسته. نو الله تعالی دا آیت نازل کړ. ای هغو کسانو چې ایمان مو راوړی دی، دا ستاسو لپاره حلال نه ده چې په زور سره د میرمنو حق واخلئ او پر هغوی باندې فشار مه راولئ، تر څو هغه څه مو چې دوی ته ورکړی دي بیرته واخلئ. ستا لپاره دا روا نه ده چې تر څو پر هغې باندې فشار راولئ او هغه له واده کولو منع کړې او هغې ته هیڅ د میراث حق ورنه کړې، ځکه چې هغه هم انسانه ده. تاسو د قرآن حکمتونو او د هغه آیاتونو ته چې موږ ته یې بیانوي وګورئ. دا ټول د انسان سالم فطرت مني. د جاهلیت په دوران کې دا ستونزه نه وه چې یو څوک د خپل ناسکه مور او یا د خپل مېرمنې له خور سره واده وکړي. دې دواړو ناوړه خصلتونو د جاهلیت په زمانه کې شتون درلود. کله به چې پلار وفات کېده او مېرمن به یې درلوده، او که چیرې به یې له دې مېرمنې څخه پرته د بلې مېرمنې څخه کوم زوی هم درلوده، یعنی که چیرې به یې زوی درلوده، نو ښکاره خبره ده چې دا مېرمن به یې د پلار مېرمن شمېرل کېدله. دې زوی به د هغه د پلار د وفات کېدلو څخه وروسته کولی شول چې که څه هم هغه مېرمن ونه غواړي، له هغې سره واده وکړي. تاسو فکر وکړئ، حتی خور که چا به له یو مېرمنې سره واده وکړ، نو کولی به یې شول چې د هغې له خور سره هم واده وکړي. دا ناوړه عادت د جاهلیت په زمانه کې خپور و، تر څو اسلام راغی او دا یې ناروا وګڼل. ولا تنكحوا له هغې مېرمنې سره چې ستاسو پلار ورسره نکاح کړې ده، نکاح مه کوئ.
ابو قیس وفات شو او ده غل مرګ څخه ورسته یو زوی قیس او یو میرمن ورڅخه پاتې شوله. قیس به ویل غواړم له تا سره واده وکړم، یعنی د خپل پلار له میرمنې سره. ورته یې وویل دا کار مه کوه، مګر دا چې په دې اړه ته له رسول الله څخه اجازه وغواړې تر څو څرګنده شي چې آیا په اسلام کې هم دا کار روا دی که نه. قیس رسول الله ته راغی او هغه ورته دا آیت تلاوت کړ. او له هغو میرمنو سره چې ستاسو پلرونه ورسره واده کړی دی نکاح مه کوئ، من النساء مگر دا چې دا کار په خاطر سره شوی وي. کچیر یو شخص مخکې له اسلام څخه د یو میرمنې سره واده کړی وي او اوس د کورنۍ او اولاد څښتن شوی وي، نو اوس د هغه د اولاد مشروع او اولاد ګڼل کیږي، مګر له اسلام وروسته د هغه د واده کول حکم باطل ګڼل کیږي. مگر دا چې دا کار په خاطر سره شوی وي، بېشکه چې دا کار خورا ناوړه او بد کار دی. دا کار کوم عادي بد کار نه و، بلکې د انسان سالم فطرت په کرکه ورڅخه کوله، انه كان فاحشه ذکر چې دا کار خورا ناوړه او بد کار دی او بد تګلاره ده. حضرت ام سلمہ یو ورځ رسول الله ته راغله، پښتنه ورڅخه وکړه. هغه په حقیقت کې ډیره ځیرک میرمن وه، هم د مؤمنانو مور وه، او د قبیلې میرمنو به د زړه راز ورته کول تر څو بیا یې له رسول الله سره شریک کړي. نو د رسول الله خوا ته راغله، په اسلام کې د میرمنو د وضعیت او حالت په اړه پښتنه ورڅخه کوله. ځینې داسې شیان دي چې په اسلام کې میرمن ورڅخه محرومه ده. له هغې څخه یې وپوښتل دا کوم څیزونه دي؟ ویې ویل ای د الله تعالی رسوله، د الله تعالی په لار کې جهاد کول دي. وګورئ میرمن ده خو بیا هم د جهاد هیله لري، او هغه د دې اصل د میرمن په څیر نه وه چې ځینې شیان وغواړي. په خواشینۍ سره ځینې میرمنې داسې شیان غواړي چې د میرمنې له طبیعت سره مخالفت لري. ام سلمہ په اسلام کې د ستر شي غوښتنه کوي، په اسلام کې د لوړې درجې غوښتنه کوي چې هغه د الله تعالی په لار کې د جهاد کول دي. پیغمبر هغې ته خبر ورکړ چې میرمنې هم کولی شي په جهاد کې برخه واخلي، او هغوی کولی شي چې په نورو څیزونو کې جهاد ولټوي. جهاد یوازې د جنگ په میدان کې وژلو ته نه ویل کیږي. الله تعالی دا آیت را نازل کړ. ولا تتمنوا ولا تتمنوا او دا هغه څه هیله مه کوه چې لوی څښتن تعالی ځینو له تاسو څخه ځینو نورو ته فضیلت ورکړی دی. للرجال نصيب لپاره له هغه څه چې دوی کسب کړی دي برخه ده، او د میرمنو لپاره له هغه څه چې دوی ترلاسه کړی دي برخه ده. او د الله تعالی څخه د هغوی فضل وغواړي، بېشکه چې الله تعالی په هر څه باندې ښه پوه دی. نن ورځ ځینې له میرمنو څخه د ژوند په ټولو ډګرونو کې د نارینهو سره د مساواتو غوښتونکي دي. داسې میرمنې د قرآني نص سره مخالفت کړی دی، ځکه چې نارینه خپلې ځانګړتیاوې لري او ښځینه خپلې ځانګړنې لري. د صحابه کرامو په زمانه کې یو وخت خلکو په دې اړه خبرې اترې پیل کړې چې آیا شراب حلال دی که حرام. په دې منځ کې حضرت عمر رضی الله عنه یو له هغه کسانو و چې ډېره کرکه به یې ورڅخه کوله، او هغه دا هیله درلوده چې ایکاش یوه ورځ داسې یو څو آیتونه رانازل شي چې په ډاګیزه توګه د شرابو د تحریم حکم پکې بیان شوی وي. یوه ورځ عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه صحابه کرامو ته ډوډۍ چمتو کړله. صحابه کرام راغلل او ډوډۍ یې وخوړله. لا تر اوسه دوی شراب څښل. په داسې حال کې دوی شراب څښل چې د لمانځه وخت راغی. دوی د لمانځه لپاره راولاړ شول. یو له دوی څخه راغی او له دوی سره د جمع لمونځ پیل کړ. لمونځ ترې ګډوډ شو، ځکه اصلا په دې نه پوهېده چې څه وایي، او نه هم خلک پوهېدل چې ورته سمې کړي، ځکه خلکو شراب څښل. نو الله تعالی له دې وروسته دا آیت را نازل کړ. یا ایها الذین آمنوا، ای هغه کسانو چې ایمان راوړی دی، لا تقربوا الصلاه تاسو لمانځه ته په داسې حال کې چې نشه یاست مه ورنږدې کیږئ. ځینې صحابه کرامو چې له شرابو څخه به استفاده کوله ډیر حیران شول، ځکه شراب د دوی د عادت او د ژوند یوه برخه ګرځېدلې وه. اسلام د همدې مصلحت په پام کې نیولو سره ورو ورو دوی له شرابو څخه منع کړل. ولې داسې پیښې په لمانځه کې رامنځته شولې؟ الله تعالی دوی په لمانځه کې منع کړل، یعنی وړاندې لمانځه ته له تللو څخه تاسو باید ورڅخه ډډه وکړئ تر څو ستاسو عقل ویښ شي، او له هغه وروسته خپل لمونځ ترسره کړئ. یعنی لنډه دا چې په ټوله ورځ کې یوازې لږه برخه داسې چې دوی پکښې د شرابو له څښلو څخه منع شول. الله تعالی پر دوی باندې ورو ورو شراب حرام. ای هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دی، د مستی په حالت کې تاسو لمانځه ته مه ورنږدې کیږئ تر څو پوه شئ چې تاسو څه وایاست. په دې توګه صحابه کرام د نشې په حالت کې او د لمانځه د ادا کولو څخه وړاندې د شرابو له څښلو څخه منع کړای شول، او دا په حقیقت کې یوه مقدمه وه وړاندې له دوی چې شراب څښل په بشپړه توګه منع کړای شي.